شاین د واده نه وړاندې به چې ما کله تا سره خبرې کول غوښتل که نه نو تا ما له بالکل توجه نه راکول ډېره داسې بدل بدل شان غوندې ښکارېدی زما انداز داسې دی ولې تا ته د شاهین د نوم نه اندازه نه کېږي ها نو اوس خو داسې نه ښکاري اوس خو داسې ښکاري لکه چې هغه شاهین څوک بل څوک وا او دا شاهین څوک بل څوک ته لکه داسې ښکاري که نه چې شاهین خپل عادتونه بدل کړي او بدل شوی یم که نه مخکې شاهین شیر علی خان وم اوس شاهین سجاد احمد جان یم نو شاهین سجاد احمد جان میډم دا راته ووایه چې هغه شاهین دومره بدله بدله ولې وه ولې به موږ له لفټ نه راکو که د لفټ خبره کې نو ستا مور دومره جرت نه شو کولی د شاهین الوت په فضا کې د نورو مرغو نه همیشه جدا وي او بیا زما د بابا جان نه زما رشته چا غوښتی شوه منم خو د مور مې دا ارمان و چې په څه طریقه باندې تا سره واده وشي بس دغه ارمان و مطلب ستا ارمان نه و تا زما انتظار نه کولو څه اورېدل غواړې ته اوم هغه کوم چې یو ښځه د خاوند نه اورېدل غواړي د مینې اظهار اظهار عقیدت زړګیه د زړه د اظهار دپاره ټول عمر پروت دی نه ځینې خبرې چې دوست نه ښکاره شي نو ښه به وي تا ته خو پته وه چې زه خو ستا آواز لیونی کړی وم ستا سندرو لیونی کړی وم تا راته وایه چې تا زما څومره انتظار کړی دی ما د دې واده دپاره ډېر انتظار کړی دی که رښتیا خبره درته وکړم نو دا زما د مینې واده و اوس خوشحاله شوې